السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اول به اردو کې خبرې کوم بیا پښتو ته سوري اول به پښتو کې خبرې کوم بیا به اردو ته راځم. دا دی زما د کلي د دوبیانو یو ښکلی مزیدار تصویر او دې ته نرشک وي. دا په تحصیل ثوابه ضلع رزړ کې دا راځي او دلته کې یو څو ماشومان هم شته چې هغې ګوره دا ماشوم دی هلکه ته څه کې پتنګ الوځې نو دا مانجه دې خرابه شوې ده که را څنګه چل پکې شوی دی انښتې ده که نه او مانجه را خلاصه کړه هلکه ته د خپل دغه وښیه دا خپل پتنګ وه د ظالم بچیه دا پتنګ خو ستا نه لوی دی یاره دا دې وختي څه کړو ستړی کړی دی ښه ستوري کړی دی ښه جي ښه اوس دا خو شو ماشومان دې ماشومانو پسې لږ مخکې زه تاسو ته د خپلې کلي بچي درته ښیم او بیا به درته ښیم چې دې ته یاره یو دغه هم پکار دی څه ورته یو ګراونډ دې ته پکار چې دې پکې لوبې هم کوي او ظاهره ده چې دې پکې فوټبال هم کوي دا پکې داسې ګرځي را ګرځي چکر مکر مې لګي. بهرحال دا دې ځان ته یو چا ځان له ځای جوړ کړی دی بلکې زه به دا ووایم چې باچا نو دا باچا هلکه راشه که نه. السلام علیکم ورحمت الله. خبرې وکړه که نه نو څه دا ګراونډ خو ستاسو نشته څنګه چل وکړو ګراونډ پکار دی که نه دی پکار یاره دا بار چې کمپنیان یې دا په امریکا کې دا په کینیډا کې دا یو ځای بل ځای که نه دا زه وایم چې زما د بچو لکه لږ تاسو کنټریبیوشن وکړو او چېرته لږ غونته کې ځای پیدا شو دا لږ غونته کې دي ته د لوبو ځای مې روشو ډېر خوند به وکړي ډېره مزه به واچي. هلکانو څنګه یې السلام علیکم. ګیم ښه روان دی که خراب دی ګیم څنګه روان دی ګیم وي خراب روان دی دغه اتورو کپړو والا پکې وي دغه بهي نه ګیم ډېر خراب روان دی خو نه پوهېږم چې ولې خراب روان دی. زما خیال یې تا جوړو صحیح دغه بیټینګ نه شو کولی ګیم ځکه خراب دی که نه او که نو بیټینګ مې نه شو کولی ګیم خراب دی. ښه دا زما د کلي زمونږ د جومات دی مخامخه دا زمونږ جومات دی او دې جومات سره دا ښایسته یو روډ راغلی دی او د کلي نه چې کوم بار بندیان هغې خو تاسو لیدلی دی خو چونکې ډېره موده پس د کلي چکر زه تاسو در کومه تاسو به ډېر خوشحاله شئ. ښه جي دا زمونږ هغه دغه دی نیر دی ښه دا ډېر ښایسته مزېدار نیر دی او د دې بیوټي مطلب هم په دې ورځو کې په دې بهار کې ډېر زیات خوند کوي. یاره زه به یو خبره وکړم هغه دا چې پخوا چې کله مونږ ماشومان نو د دې روډ په غاړه دا زما اوس دغه ته بابو چې کوم زمونږ ایریا هغې ته زما مخ شو په دې ایریا کې به ډېر ښایسته مزېدارې ونې وي غټې غټې شوي به لګېدلې وي ډېر مزېدار ښکلې پوزیشن به ډېر ښکلې ښایسته سوري به بیا هغه به ډېر ښکلې ښکارېدل ډېر مزېدار خو هغې کې پرابلم دا وشو چې هغه بس چې ظالمانو کټ را کټ کړې او هغه یې یوړې او تباه برباد شي. اوس زه تاسو نه کوم ته کې داسې بوځم ګوره ښایسته ښایسته ماشومان شاید چې د امریکې کې دا یو ځای بل ځای چې کوم تاسو یې که نه کوم زما ورونه او زما بچي نو شاید چې تاسو ته څه په دې کې ما ټیګ هم کړه په دې دغه کې په دې خپل ویډیو کې دا ګوره ښایسته ښایسته ماشومان شاید چې دا نه بچي والنه دا ګوله موږ ماشوم دی که نه دا ګوره ښایسته ښایسته ماشومان دي وال مو هغې زی به نه وهه خو مه که نه بچي دا د دې غاړې نه تاسو ته یو ډېر ښایسته لوک به تاسو ته ښکاري دا ګورې ډېر مزېدار خوند کوي ډېر زیاته چې بندر خپل کلي ته راشي که نه دا ګوره دا پکې یو پخه لاره جوړه شوه تر هغه سر پورې دا تللې ده نیم پوه چې دا لاره چا جوړه کړه بهرحال ډېره ښایسته لاره راځئ جي زه ورته کې دې پټو ته ځو ډېره مزه به وکړي. ښه په دې کې دا جانس ماما د الله پاک وبخي د هغه زوی چې بجلۍ نیولې و بیا مړ شوی و که نه دا د هغه قبر دی ماشوم چې بجلۍ نیولې و او د پول نه راپریوت دا د هغه قبر دی او دا ښایسته یک کاڼي هم پکې داري پراته دي ګټې چا راوړي دي د کور د جوړولو لپاره پخوا مونږ هم دا چل کو ګټې به مو وروړې او داسې کورونه به پرې جوړېدله او ډېر ښکلي مزېدار خوند به یې کو دا ونې دا بوټي دا شینکي ښه واورو کې زه تاسو ته اوس غنم ښیم ښه دا دي زما د کلي غنم دي ښه ده زه غونته کې ګورئ دا ما زوم کړلو غونته کې نو تاسو ته غنم ښکاره شو ډېر ښکلی خوند کوي او دا دوه بچي ما سره ګرځي را ګرځي
دا ډېر خراب دا ډېر بدماشان دي بدماشان لکه تاسو خو ما پسې ګرځئ خاندي به خوشحاله دي ماشاءالله الله کریم دعا ګویم چې زما د وطن چې څونه بچي دي هغه دې خوشحاله ساتي او زما د وطن چې کوم زما رونه دي او زما کشران دي او زما مشران دي هلکه سپین پکې شته دی سپینه به زه بس کومه چې دی خو مې ونه چې ورسره چرګ هم ولاړ دی او خبره وره دا چرګ هم ورسره دغه راولاړه دا د کلي هغه اصل شکل هغه ډېر ښایسته مزېدار پاک به اوه ډېر مزېدار خوند وکړو راځئ چې دې ته بوساړه وایي تاسو خو پېژنئ چې کوم کسان مطلب په دوبیانو کې پاتې شوي دي یا په کلو کې پاتې شوي دي دا جناب بوساړه ده بوساړې ته مو بوځم بوساړه پخوا چې موږ ماشومان وو موږ به ډېرې لیدې اوس به ومي خو چونکې زموږ راتګ کلي ته کم نو په دې وجه باندې دا بوساړه موږ ته ډېره ښایسته ښکاري دا ګورې دا د دې بوساړه کې ده دغه دي څه ورته بوسه د بوساړې بوس دي دا ګورې که نه څومره ښکلې ښکاري د بوساړې د لاندې هغه د بوس پراته دي او بیا هغه پلاله غونته کې پرته ده ډېر ښکلی خوند او ډېر مزېداره خیر دی هلکه را مخامخ شه که نه دې ورور سره څه دی نوم دی ها حنیفه څنګه چل دی ښې جوړې دا څه بندیان لګیا دي د لرې لرې تاویني نو لاس ورته وښوده السلام علیکم ورته وکړه او ورته ووایه الله مو خوشحاله ساته زبردست خوند وکړه دا حنیف دی او کوټې ته ښه دی زما خیال بجلي سموي که څه کوي دا ټول څنګه خاص دې چکر ته راوتې دی ګورې دا دې ده مونږ ورپسې کوم ځای نه راغلو او دې بس د خپل کوټې سر ته ښه دی او بېغمه دا شینکي او دا ښایسته دغه چې کوم دی نو زوی نه دا انجوای کوي اردو ته راځم میرے بچوں میرے بھائیوں اور وطن عزیز سے باہر رہنے والے میرے دوستوں واہ واہ عبدالغنی خوشحال ہو سی بچی عرض ہے اللہ نے خوشحال اللہ رہا اچھا جی یہ جو وہ کمنٹس کریں ان کا میں نے شکریہ ادا کیا اور میرے بچوں میرے بھائیوں میری بہنوں وطن عزیز سے دور رہنے والوں یہ جناب وطن عزیز میرے گاؤں دوبیان جو ہے اس کی خوبصورت تصویر میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہاں ہماری مسجد بھی ہے یہاں پہ اور روڈ کے اوپر میں نے دکھا ہے یہ جو ساتھ ہے یہ ہماری جو روڈ جا رہی ہے وہ سامنے آپ دیکھیں وہ ہماری روڈ ہے دوبیان یار حسین کی جو روڈ ہے یہ وہ ہے اور ساتھ میں ہم اس کو پشتوں میں بوساڑا کہتے ہیں جس میں جو ہے وہ گندم کو صاف کرنے کے بعد جو اس کا جو گند وغیرہ جو بچتا ہے پتہ نہیں کیا نام اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں مجھے نہیں پتہ یاد نہیں ہے یہ وہ ہے اور جانوروں کے لیے جو ہے ڈالا جاتا ہے اس میں روٹی وغیرہ ڈال کے نا یہ وہ چیز ہے اچھا یہ ایک خوبصورت لک ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گاؤں کے جو ہے خوبصورت مزیدار اور پیارے جو ہے وہ گھر بنے ہوئے ہیں اور یہ پشتوں میں آپ کو بتاؤں چې دې ته غر دا د شهباز ګړی غر دی رانی گڑھ چی ورته اس میں رایا چھو دیتا رانی گڑھ ہوئی یہ سامنے جو ہے یہ ایک میرے گاؤں کے سے کچھ فاصلے پہ ایک پہاڑی ہے اس میں ایک جگہ ہے اس کو رانی گڑھ کہتے ہیں اور اس پہ ایک واقعہ جو ہے وہ مشہور ہے کہ یہاں پہ ایک دو پیار کرنے والے تھے اور یہ تھا اور وہ تھا اور پھر وہ وہاں گئے اور پھر وہاں پہ وہ فوت ہوئے پھر وہاں پہ ان کی ایک ہی قبر بنی جتنے میرے بچے اور میرے بھائی اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میں آپ کے لیے دعا گو ہوں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کریں یہ میرے گاؤں کی میں ویڈیو آپ کو دکھا رہا ہوں یہ جو سامنے پہاڑی ہے اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہاں دو پیار کرنے والے جو ہے وہ یہاں پہ آئے تھے اور پھر یہاں ایک ہی ان کی قبر بنی ہے یہ اس پہاڑی کے بہت اوپر جو ہے وہ جگہ بنی ہوئی ہے اور یہ میرا ایک بچہ ہے میرا ایک بھتیجا ہے میرے گاؤں کا ہے میرا عزیز ہے عبدالغنی اور وہ بڑے پیار سے جو ہے وہ سلام پیش کر رہا ہے میں اس کی محبت کو اور اس کے خلوص کو اپنے دل کی گہرائیوں سے اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں میرے بچوں خوش رہو اچھا یہ سامنے اس گاؤں میں وہاں پہ ایک جگہ تھی اور وہ بہت اونچی جگہ تھی اور اس کو بابو ڈیرے کہا کرتے تھے میں ٹرائی کروں گا انشاءاللہ ایک دن کہ میں وہاں جاؤں اور یہ بابو ڈیرے جو ہے اس کا نام تھا ڈیری جو ہے نا وہ مٹی کا ڈھیر جو ہوتا ہے ایک بہت بڑی ڈیری تھی مٹی کی
تو وہاں پہ یہ جو ہے اس جگہ کو بابو ڈیرے کہتے تھے، اور اب تو خیر یہ گاؤں کے درمیان میں آ چکی ہے۔ اس وقت جو ہے یہ پرانے زمانے میں یہ ایک بہت بڑی ڈیری تھی، اور اس پہ جو ہے اس میں بہت سارے مختلف خزانے اس میں سے نکلے ہیں، بہت مختلف جو ہے بت یہاں سے نکلے ہیں، اور مختلف چیزیں یہاں سے نکلی ہیں، مطلب وہ جو ہوتے ہیں کیا کہتے ہیں اسے، جس میں کھانا شانا پکاتے ہیں، ایسی مختلف چیزیں جو ہے وہ یہاں سے نکلی ہیں، اور وہ لوگ یہاں سے مٹی لے کے جایا کرتے تھے۔ پہلے زمانے میں جو ہے لوگ اپنے گھروں کو اونچا بناتے تھے، اور آج کل شہروں میں جو وہ نظام ہے، جو سسٹم ہے، وہ یہ ہے کہ اس کی کھدائی کرتے ہیں، اور پھر اس میں ایک یا دو جو ہے وہ سٹیپس وہ نیچے جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس میں جناب بنتا ہے کیا کہتے ہیں اسے، تہخانے بنتے ہیں، اور گراؤنڈ اور پتہ نہیں کیا اور کچھ اور فلانا ڈمکانا وہاں جاتے ہیں۔ اور ہمارے جو گاؤں ہیں یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ مٹی ڈال کر زمین سے کچھ سٹیپس اوپر جا کر جو ہے وہ جگہ بناتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ ایک ہماری تو خیر گاؤں کی 2 ندیاں ہیں، اور اس 2 ندیوں سے پانی بھی آتا تھا، اب تو خیر بھی آتا ہے، بلکہ اب تو ذرا تھوڑا سا زیادہ اس لیے آتا ہے کہ وہاں پہ وہ جو ندیاں ہیں اس میں لوگوں نے پودے لگائے ہوئے ہیں، یا خود اس میں پودے نکلے ہوئے ہیں، جس کو کہتے تھے ملا پختو کې په خوا به ته مونږ مله وې زما خیال اوس هم پرې دغه د شګۍ په غاړه به موجودی او څه شي د بلڑ په غاړه به موجودی 2 ندیاں تھیں، ایک کا نام تھا شگے اور ایک کا نام ہے بلڑ، بہت خوبصورت اور بہت پیاری، اس میں ریت ہوا کرتی تھی، ہم اس میں نہایا کرتے تھے، ہم جب جوان تھے، ہم جب بچے تھے ہم اس میں نہایا کرتے تھے۔ افسوس یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہم نے پس پش ڈال دیا، اور وہ یہ کہ چلتے ہوئے پانی میں ہمارا نبی کہتا ہے کہ چلتے ہوئے پانی میں اپنے گند نہیں ڈالنا، تو ہم نے اس کو پس پش ڈال دیا، اس میں گند بھی ڈال دیا، اس میں پیشاب بھی ڈال دیا، اس میں ٹوائلٹ کی پائپ بھی ڈال دیے، سارے ڈال دیے۔ بہرحال اللہ کریم سے دعا گو ہوں کہ میرے وطن کے جتنے بھی میرے بچے اس وطن سے باہر ہیں، دور ہیں، اللہ ان کے رزق حلال اور رزق فراخ کا بندوبست فرما، ہمیں نیک رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ کریم میرے بچوں کو جہاں بھی ہیں اس کو دین و دنیا کی خوشیاں عطا فرما، اپنے بچوں کی خوشیاں عطا فرما، اور جتنے ان کے مسائل ہیں تیرے خزانوں میں پوری کائنات کے مسلمانوں کے کو عطا کرنے کے بعد کچھ بھی کمی نہیں آئے گی، اللہ کریم سب کو عطا فرما دے۔ جزاک اللہ خیر، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور میاں رضا بابا جی کو دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔